سلامونه. نن په بلجیم کې د سیاسي ګوندونو د معرفي په لړ کې یو بل نوی سیاسي ګوند معرفي کوم. هیله ده دا معرفي در سره مرسته وکړي ترڅو د بلجیم د سیاست او حکومت په اړه درته لا ډیر معلومات حاصل شي او دا معلومات تر ته په زړه پورې وي. زرغون ګوند خرون یا ایکولو د بلجیم زرغون ګوند چې په فلاندر کې د خرون په نوم پیژندل کیږي یو مخ پر وده سیاسي ګوند دی چې پر چاپیریال ساتنې او اقلیمي پالیسیو ټینګار کوي. دا ګوند په 1982 کې تاسیس شوی. خرون یا زرغون ګوند په ولونیا کې هم معادل ګوند لري چې د ایکولو په نوم یادېږي. دوی دواړه د بلجیم په کچه په ګډه کار کوي. د خرون ایډیالوژي په زرغون سیاست، سوله او پرمختګ پالنه ولاړ دی. ځان د سیاسي ډګر په مرکز کې کیڼ اړخی ګوند معرفي کوي چې ملت پالنې ته میلان نه لري. دغه ګوند د ټولنیز عدالت، مساوي فرصتونو، بشري حقوقو او د باکیفیته ژوند ملاتړ کوي چې موخه یې راتلونکي نسلونو ته د ځمکې ښه ساتنه ده. خرون ګوند د حکومت په پالیسیو د تقنیني وړاندیزونو په معرفي کولو کې هم فعال دی، لکه د ایکوسایډ د جرمي قانون په رامنځته کولو کې دغه ګوند بلجیم د اروپا په کچه لومړنی هیواد معرفي کړ. د ایکوسایډ د قانون په اساس که چیرې څوک په لویه کچه طبیعت ته تاوان ورسوي، لکه یو ځنګل تخریب کړي، دا کار لکه انسان وژنه شمیرل کیږي چې تر 20 کلونو پورې بند او تر 1.6 میلیون یورو پورې جریمه لري. دا ګوند د بلجیم د سیاست په کچه په بیلابیلو مؤسسو کې غړي او استازي لري. په اروپایي پارلمان کې یو، په فدرال پارلمان کې 8، په سنا کې 4 او د فلاندر په پارلمان کې 14 غړي لري. د کډوالو په برخه کې د ملاتړ یا رد پالیسي نه لري او ځان بې طرفه ګڼي. له 2022 کال څخه یې نادیه ناجي چې له مراکوي او نایجیریا الاصله پلار او مور څخه په بروکسل کې زیږېدلې ده، له جرمي وینک هوټ سره په ګډه د دغه ګوند مشري کوي. که چیرې مو دا ډول معلومات خوښ شوي وي، هیله ده چې دا معلومات مو له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ او د نورو معلوماتو لپاره افغان ټیپس وڅارئ.